Today's topic of our discussion is about gram atomic mass. What is gram atomic mass? When the relative atomic mass of an atom of an element is expressed in gram called gram atomic mass. Jab kisi atom ki atomic kimiyat ko gramon mein liya jaye ya gramon mein zahir kiya jaye to usko gram atomic mass kaha jata hai. Kalachi de atom atomic kimiyat mein par gramon ke value ya par gramon ki zahir ko ite sevre shi gram atomic mass. For example, the gram atomic mass of hydrogen gram atomic mass of gram atomic mass of hydrogen atom is 1.008 gram not in amu the amu pazewane among seleku gram zaka che amu zama sara the mass ekai da aga dera zyata کما دا ډیجریبل نه ده نو دی وجنه مونږ هغه په ځای باندې مونږ سالو ګرام اخلو سیمیلرلی ګرام اټامیک ماس اف کاربن از ایکول ټو 12.00 ګرام سیمیلرلی د ګرام اټامیک ماس اف اکسیجن از ایکول ټو 15.998 ګرام سو ګرام اټامیک ماس ته ویل شي کله چې د اټم اټمي کیمیا ته پسې کې ولې ګونو مشمونو په ګرامونو کې ولې ته ویل شي ګرام اټامیک ماس او دا ګرام اټامیک ماس زما سره سره برابر دی دا 1 مول برابر دی دا شن ګرام اټامیک ماس دا زما سره برابر دی د مول برابر دی سره برابر دی د مول برابر دی سیمپلی شارټ کټ ایم او ایل ای نو ګرام اټامیک ماس ته ویل شي د اټم اټمي کیمیا ته په ګرامونو کې ولې دې ته سویل شي ګونو مشمونو ګرام اټامیک ماس ورته ویل شي سو اټ از کلیئر فرام د ابو ایگزامپل دټ د ګرام اټامیک ماس اف ډیفرنٹ ایلیمنٹ هیو ډیفرنٹ ماسز ګرام اټامیک mass of different atoms have different masses تاسو ګورئ هر یو اټم سره مختلف اټامیک ماسز دي نو ګرام اټامیک ماس د هایدروجن 1.008 ګرام دی دا شانته کې تاسو یو اټم د کاربن والی دغه ماس ګرام اټامیک ماس د 12.00 ګرام دی دغه شانته کې در دین سره مختلف دی دغه شانته کې تاسو 1 ګرام اټامیک ماس د اکسیجن وګورئ هغه 15.998 ګرام دی دغه شان ګرام اټامیک ماس اف ډیفرنٹ اټم هیو ډیفرنٹ ماسز ټیک دی بولم شوانو سیمیلرلی ګرام فارمولا ماس وین د فارمولا ماس اف ان آیونیک کمپاؤنڈ از ټیکن ان ګرام اٹ از کالڈ ګرام فارمولا ماس جب کسی آئینی مرکب کے فارمولا یونٹ کی کمیت کو گراموں میں ظاہر کیا جائے یا گراموں میں لیا جائے تو اس کو گرام فارمولا کمیت کہتے ہیں فار ایگزامپل گرونو ماشو مانو کلچ منگ دا آئینی کمفاؤنڈ یا دیو آئینی مرکب سی زمان سرا دا غی کم ماس تے دا غم ماس دا بسا کی والم پا گرامونے کے اے ایم یو کی مانا لام بلکی بسا کی والم پا گرامونے کے والم کتا سو گورے زمان سرے مثال دے سوڈیم کلورائیڈ د سوډیم کلورایډ ماس نمبر کتا سوګر یاده ما سره ده 58.5 ګرام نټ ای ایم یو 58.5 ګرام څنګه رینو تاسو ته پته راشي ماس نمبر اف سوډیم 23 پلس ماس نمبر اف کلورین از 35.5 اٹ ویل بیکم ایکول ٹو 58.5 سو د ماس د ګرام فارمولا ماس اف سوډیم کلورایډ از 58.5 ग्राम सिमिलरली द ग्राम फार्मूला मास ऑफ कैल्शियम क्लोराइड इज इक्वल टू 111 ग्राम 111 ग्राम हाउ इट 111 ग्राम नुतास तो पता रहा गुलनु मशुमानों ची द मास नंबर ऑफ कैल्शियम इज 40 सिमिलरली द मास नंबर ऑफ क्लोरीन इज 35.5 सो देयर आर टोटल टू क्लोरीन सो मल्टीप्लाइड बाय टू नो इट्स इक्वल टू 71.0 प्लस 40 सो इट बिकम 111 ग्राम सो द फार्मूला मास ऑफ कैल्शियम क्लोराइड इज
111 ګرام نټ ای ایم یو. ټیک ده کنه ګورنه ماشومانو، زه امید درم تاسو خو دې پوه شوي وي. سیمیلرلی ګرام مالیکولر ماس، وین د مالیکولر ماس اف ا سبسټانس ایکسپریس ان ګرام کال ګرام مالیکولر ماس. جب مالیکول کے مالیکولی کمیت کو گراموں میں لیا جائے یا گراموں میں ظاہر کیا جائے تو اس کو گرام مالیکولر ماس یا گرام مالیکولی کمیت کہا جاتا ہے. فار ایگزامپل ایچ ٹو او، دا گرام مالیکولر ماس آف ایچ ٹو او از 18 گرام. ہاؤ از 18 گرام؟ اس سے پہلے ویڈیو میں میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کو کس طرح نکالنا ہے. Mass number hydrogen is 1 R 1.008, so there are total 2 hydrogen plus the mass number of oxygen is 16, so 2 plus 16 is equal to 18. Then amu ko AMU ki zahirawal AMU pa zay wasmu ko sake zahirawal pa gram ki pa sake zahirawal pa gram ki. Similarly gram molecular mass of carbon dioxide, so the gram molecular mass of carbon dioxide is 44 gram. How it's 44 gram? So the mass number of carbon is 12, the mass number of oxygen is 16, there are total 2 oxygen, so 16 cross 2 is equal to 32 plus 12 is equal to 44 gram. So the gram molecular mass of carbon dioxide is 44 gram. Similarly, gram molecular mass of HCl, so the mass number of hydrogen is 1. Similarly, the mass number of chlorine is 25.5, so it's become equal to 36.5 gram. So the gram molecular mass of HCl is 36.5. Rule ma shumano ta zamun channel like, subscribe kare, malgaro sare share kare.